پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړو زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو خدمتمنو اوریدونکو سلام جوړ په خیر. د پوهنتون لیوی بلی خبرونې سره ستاسو په درانه چوپړ کې په نننۍ خبرونه کې د لغمان پوهنتون در پیژنو هیله ده د خبرونې تر پای سره ملتیا وکړي. د خبرونې په سر کې خپل د لغمان ولایت او د لغمان پوهنتون په اړه لنډ معلومات اورو. لغمان د افغانستان یو له ختیځو ولایتونو څخه دی چې مرکز یې د مهترلام ښار دی. لغمان د هندوکش غرونو په لمنه کې د کابل سیند تر غاړې پروت دی. د الینګار او لیشنګ سیندونو یې ښکلا نوره هم زیاته کړې ده. مشهورې سټی محمد نور بابا، ګلباچا الفت، محمد شاه خان، بابا کرخیل او ګڼ نور دي. په لغمان کې ګڼ شمیر مدني ټولنې فعالیت کوي چې ځینې یې په لاندې ډول دي: الینګار فرهنګي یون، لغمان ادبي بهیر، ختیځې سیمې لیکوالو او ژورنالیستانو خپلواکه ټولنه، د ښځو د حقوقو ملاتړ ټولنه، د ځوانانو ټولنه او داسې نورې. په دغه ولایت کې یو شمیر چاپي رسنۍ هم فعالیت کوي چې په لاندې ډول دي: لغمان مجله، شینکی لغمان مجله، روخان، نورلام، لغمان ځوانان، باورا او داسې نورې. لکه څرنګه چې لغمان د ننګرهار سره ګډه پوله لري، په دغه ولایت کې هم کلتوري چارې ډېرې ښې او چټکې پر مخ روانې دي. په یاد ولایت کې ګڼې فرهنګي ټولنې هم فعالیت کوي. د بیلګې په ډول لغمان فرهنګي یون، د ختیځې سیمې لیکوالو او ژورنالیستانو خپلواکه ټولنه، لغمان ادبي بهیر، لمپاکا فرهنګي بنسټ. په لغمان ولایت کې د لومړي ځل لپاره د الینګار فرهنګي یون په نوم یوه فرهنګي ټولنه په 1951 لمریز کال کې رامنځته شوې ده، چې له هغې وروسته نورې فرهنګي ټولنې هم رامنځته شوې. په لغمان ولایت کې هر کال د سمسور لغمان په نوم د اطلاعاتو او کلتور په ریاست کې یوه دودیزه پسرلنۍ مشاعره هم کیږي، چې هر کال په کې له ګاونډیو ولایتونو سربیره د پلازمینې کابل څخه هم شاعران ورته راځي. لغمان هم یو له هغو ولایتونو څخه دی چې د ځوان کهول ډیری برخه یې په زده کړو بوخته ده. په لغمان ولایت کې شاوخوا 291 ښوونځي موجود دي چې 199 لیسې او پاتې نورې لومړني او منځني ښوونځي دي. د پوهنې ریاست د چارواکو د معلوماتو له مخې د یاد ولایت ټول زده کوونکي 1,801,111 تنو ته رسیږي، چې 80,413 نجونې او پاتې هلکان دي. په دغه ولایت کې شاوخوا 4,090 ښوونکي په دندو بوخت دي چې 311 تنه یې ښځینه ښوونکي دي. د لغمان په ولایت کې 4,000 لیسې او یو تخنیکوم هم موجود دی، او ورسره په خوا کې یو لوی دارالعلوم او 14 مدرسې فعالیت لري. په دغه ولایت کې له یو مرکزي دارالمعلمین سربیره 4 نور الحاقي دارالمعلمینونه موجود دي. همداراز 2 انسټیټیوټونه هم په دغه ولایت کې فعالیت لري. په لغمان ولایت کې 4 شخصي ښوونځي فعالیت لري چې لسګونه استادان لري او سلګونه زده کوونکي پکې په زده کړو بوخت دي. لغمان یو دولتي پوهنتون لري چې د 1409 هجري شمسي کال د لیندې میاشتې په 18 نیټه د سلطان غازی بابا په ښارګوټي کې خپلې لومړنۍ چارې پیل کړې. د پوهنتون لپاره په سرخکانو ښارګوټي کې 204 جریبه او د مهترلام په سلطان غازی ښارګوټي کې 214 جریبه ځمکه د پوهنتون د ودانۍ لپاره په واک کې ورکړل شوې ده. د لغمان پوهنتون د بنسټ ډبره په 1990 کال کې د لغمان ولایت د خلکو له پرلپسې غوښتنو وروسته د پخواني ولسمشر حامد کرزي د حکم پر اساس او د لوړو زده کړو وزارت په منظورۍ د وخت د لوړو زده کړو وزارت د وزیر سرور دانش او د وخت د سلاکار وزیر ښاغلي زلمي هیوادمل او نورو مخورو او مشرانو لخوا کیښودل شوه. د لغمان پوهنتون رئیس پوهنمل عبدالصبور غپورزای چې له هماغه اولی ورځې بیا تر نن پورې د پوهنتون مشري کوي، وایي د لغمان پوهنتون په لومړي سر کې یوازې 2 پوهنځي ادبیات او کرنه درلودل، چې دواړو پوهنځیو دوه دوه دپارتمنټونه لرل.
لغمان پوهنتون د لغمان ولایت د مشرانو لخوانه مقرره وختونه د ریاست جمهوریت کې د لغمان لپاره پوهنتون منظور شي. د اخیره د جمهور رئیس لخوانه په 1409 کې امکان باندې د منظوري فرمان صادر شو او په 1490 باندې سپتمبر په میاشت کې موږ لومړی تحصیلي کال شروع کړ. په علم کې په لغمان کې البته دوه پوهنځي مو لرلې په هغه وخت کې چې راتلو او یو ادبیات وه او په ادبیاتو کې دوه څانګې په زراعت کې دوه څانګې مجموع کې څلور څانګې وې او دوه پوهنځي وو چې په 1490 کال کې موږ فعالیت پیل کړ. ښاغلی غفورزی وایي اوسمهال پوهنتون څلور پوهنځي ادبیات او بشري علوم، ښوونه او روزنه، انجینري او کرنه لري چې په 14 بیلابیلو ډپارټمنټونو کې محصلین پر لوړو زده کړو بوخت دي. د خغلی غپورزی په خبره په پام کې لري چې پراتلونکو کلونو کې د حقوقو او شرایط پوهنځیو لپاره هم د لوړو زده کړو وزارت منظوري ترلاسه کړي، ځکه له دې وروسته د دوو پوهنځیو ته جدي اړتیا لیدل کیږي چې ورپسې به طب هغه پوهنځی وي چې په دې پوهنتون کې به جوړیږي. په لغمان پوهنتون کې د تدریس چارې د 12 استادانو لخوا پر مخ وړل کیږي چې په دې ډله کې یوې ښځه او پاتې نور نارینه دي. د دې استادانو له ډلې 14 تنه د ماسترۍ تر کچې پورې زده کړې لري، 25 تنه هم د اوس په کور دننه او بهر کې پر ماسترۍ اخیستو بوخت دي، او پاتې 9 تنه بیا د لسانس تر کچې پورې زده کړې لري چې د 4 په بیلابیلو ډپارټمنټونو کې په تدریس بوخت دي. پر استادانو سربیره دغه پوهنتون 3 نور اداري کارکوونکي هم لري چې پر بیلابیلو بستونو کې کار کوي. لغمان پوهنتون اوسمهال 8214 تنه محصلین لري چې په دې ډله کې 15 تنه ښځینه محصلینې دي. د دې پوهنتون له 3 څخه تر اوسه پورې په 3 دورو کې 418 تنه محصلین فارغ شوي دي چې په لومړۍ دوره کې 114، په دویمه دوره کې 119، او په دریمه دوره کې بیا 308 تنه محصلین د لیسانس په کچه فارغ شوي دي. د ښاغلي غفورزی په خبره راتلونکی کال به له انجینري پوهنځي څخه هم لومړۍ دوره فارغین ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې شي. په دغه څلورو پوهنځیو کې موږ 14 ډپارټمنټونه لرو، اربې ډپارټمنټونه چې 15 په زراعت کې دي، 14 په ادبیاتو بشري علومو کې دي، او 14 په تعلیم او تربیه کې دي. د 14 ډپارټمنټونو کې موږ 2 استادان لرو، البته رسمي استادان او قراردادي استادان او رضاکار هم لرو چې هغه تقریبا 15-20 ته رسېږي، او 2 موږ اداري تشکیل کې پخون 2 استادان لرو رسمي، او همدارنګه 15 نفر تنه موږ اداري پرسنل لرو، او د محصلینو تعداد زموږ 2850 تنه تقریبا رسېږي. د لغمان پوهنتون رئیس وایي دوی د لیلیې لپاره یوازې یو بلاک لري چې د 300 محصلینو د اوسېدو ظرفیت لري، خو دوی د هیواد د 28 ولایتونو څخه لږ تر لږه 1600 تنه د لیلیې مستحق محصلین لري چې نشي کولی ټولو ته دا زمینه برابره کړي. دوی وایي د هغو محصلینو لپاره چې پر شرایطو برابر د بانکي حساب له لارې ورته د میاشتې 1810 افغانۍ ورکول کېږي چې ډېریو یې پوهنتون ته څیرمه په شخصي ودانیو کې خونې نیولې دي. محصلینو لپاره موږ د لیلیې یو بلاک لرو چې په هغه کې 300 تنه ځایېږي، او په مجموع کې دلته تقریبا زمونږ د معلوماتو د احصایې له مخې تقریبا 23 ولایتو محصلین لرو په لغمان پوهنتون کې، تقریبا 3000 تنه محصلین چې دي، نو تقریبا 23 ولایتو محصلین دي، او په دې کې 1600 تنه زمونږ مستحق لیلیې دي،
ولایلیه کې باید موږ ورته ځای ورکړو، مګر موږ فقط یو بلاک لیلیه لرو تر اوسه پورې. زموږ محصلین دلته د رحمان پوهنتون په شاوخوا کې خوشبختانه مناسب ځایونه دي اوسېدو د بحث لپاره خلکو جوړ کړي دي شخصي، او زموږ محصلین ترې نه د کرایي شکل ترې نه استفاده کوي. او هلته اوسېږي پوهنتون نه دغه یو زر شپږ سوه تنه محصلین زموږ د پوهنتون نه په بانکي سیستم باندې یو زر د میاشتې یو زر اته سوه دېرش افغانۍ بدلیا شاخي. پوهنځي د کرنې پوهنځي د کرنې پوهنځي د پوهنتون له پایل سره سم په دیارلسونه ویوم هجري شمسي کال کې په فعالیت پایل وکړ چې په لومړي سر کې دوه څانګې خو اوس پنځه څانګې زراعتي اقتصاد او توسعه، چاپیریال ساتنه او ځنګلداري، اګرانومي، هارټیکلچر او د نباتاتو ساتنه لري. د استادانو شمېر یې نولسو تنو ته رسیږي. اوس پکې نه سو څلور دېرش تنه محصلین په زده کړو بوخت دي چې تر اوسه پورې یې د دوه سوه نهه اتیا تنو په شمېر درې دورې فارغان ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې کړي دي. دغه پوهنځی درې پوړیزه تدریسي ودانۍ لري چې د لوړو زده کړو وزارت له انکشافي بودیجې څخه جوړه شوې. د ژبو ادبیاتو او بشري علومو پوهنځی د لغمان پوهنتون د ژبو ادبیاتو او بشري علومو پوهنځی د پوهنتون له افتتاح سره سم په دیارلسوه نویم کال کې په کار پیل وکړ. په نوموړي پوهنځي کې درویشتنه استادان په تدریس او یو زرو یو اویا تنه نارینه محصلین او څوارلس تنه ښځینه محصلین پکې په زده کړو بوخت دي او څلور څانګې لري چې له دې جملې څخه یې د لایبرري او انفارمیشن ساینس څانګه د ټول هیواد په سطحه نوې ده. د ښوونې او روزنې پوهنځی د لغمان پوهنتون د ښوونې او روزنې پوهنځي په دیارلس سوه دوه نویم هجري شمسي کال کې په فعالیت پیل کړی چې اوس پکې کیمیا، بیولوژي، ریاضي او فزیک څانګې فعالې دي. نوموړي پوهنځي کې د تدریس چارې د دیارلسو تنو استادانو لخوا پر مخ وړل کیږي او درې سوه اته اویا تنه نارینه او یوولس تنه ښځینه محصلین لري. تر اوسه پورې یې یوه دوره فارغین چې شمېر یې شپږ اتیا تنو ته رسیږي ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې کړي دي. دغه پوهنځی تر اوسه تدریسي ودانۍ نه لري او تدریسي چارې د ادبیاتو او بشري علومو پوهنځي په ودانۍ کې ترسره کیږي. او د انجینری پوهنځی د لغمان پوهنتون د انجینری پوهنځی په دیارلس سوه درې نویم هجري شمسي کال کې تاسیس شوی. یوازې د سیول څانګه لري او تر اوسه پورې پنځه تنه مسلکي استادان لري چې ځینې مضامین یې د تعلیم او تربیې پوهنځي د استادانو لخوا تدریسیږي. اوس مهال پکې څلور سوه پنځه تنه محصلین پر زده کړو بوخت دي. د نوموړي پوهنځي تدریسي ودانۍ په دریو پوړونو کې تر کار لاندې ده. پروژه د نړیوال بانک له خوا تمویلیږي او تدریسي چارې د ادبیاتو او بشري علومو پوهنځي په تدریسي ودانۍ کې مخ ته وړل کیږي. کتابتون د لغمان پوهنتون رئیس پوهنمل عبدالصبور غفورزی ویل نیکمرغه پوهنتون یې پر ټولو معیارونو برابر کتابتون لري چې وخت پر وخت پکې محصلین او استادان مطالعه او څېړنه کوي. د لغمان پوهنتون کتابتون درې زره او پنځه سوه ټوکه د زراعت، انجینرۍ، ښوونې او روزنې او ادبیاتو مربوط با ارزښته کتابونه لري. ښاغلی غفورزی وایي کتابونه په الماریو کې په ښه شکل ترتیب شوي او مناسب تالار چې په یو وخت کې د څلوېښت تنو د ناستې او مطالعې ظرفیت لري هم د محصلینو او استادانو په واک کې ورکړل شوی دی. دی وایي د کتابتون لپاره ځانګړی دپارتمنټ لري چې لابراتوار او کمپیوټر لب چې پر لس ام بی انټرنیټ سنبال دی چارې له دغه دپارتمنټ څخه سنبالیږي. د ښاغلي غفورزی په خبره کتابتون ته یې وخت پر وخت نوي کتابونه، اخبارونه او مجلې هم رارسیږي. خوشبختانه الحمدلله من خدا دې کتابخانه ډپارټمنټ لرو، نو چې مونږ نظري لحاظ باندې دلته لیسانس په سطحه باندې تدریس کیږي او همدارنګه مې د پوهنتون لپاره کتابخانه لرو، یو متوازی کتابخانه ورته وایي چې یو مناسب حال لري. هغه کې تقریبا د شپېته کتانو لپاره په همزمانه یو وخت کې د ناستې لپاره ځای برابر شوی او تقریبا د شپږ زره جلده شاوخوا کتابونه لرو مونږ. مجلې او اخبارونه ورته رارسیږي وخت نا وخت او کتابخانه الحمدلله خصوصا دغه ضرورت وړ کتابونه چې دغه صالح ډپارټمنټونه موږ لرو او استادان ورته ضرورت لري. په دغه صالح ډپارټمنټونه کې محصلین ضرورت لري. دغه صالح ډپارټمنټونه اړوند کتابونه موږ له یوې خوا له بلې خوا نه برابر کړي دي او الحمدلله کتابخانه لرو. د دې تر څنګ موږ لابراتوار لرو د عملي کارونو لپاره، د ریاضي، فزیک، کیمیا، بیولوژي او د هغه د زراعت د محصلینو لپاره، انجینرۍ لپاره موږ یو تعداد وسایل لرو چې موږ هغه د عملي کارونو لپاره ترې نه کار اخیستل کېږي. یعنې لابراتوار لرو موږ. همدارنګه د کمپیوټر د زده کړې لپاره موږ هغه لرو، لیټ لرو، همدارنګه
انټرنیټ لرو تقریبا هم زمانه اوش په تل استفاده کوي د انټرنیټ نه چې لسم د انټرنیټ ده د لغمان پوانتون تر اوسه پورې له کابل پوانتون د کابل د خونې وروزنې پوانتون او ننګرهار پوانتون سره د توامیت او غړي همکاري توافقنامه لاسلیک کړي دي د خغلی غپورزی په وینا ډیر ژر به د کابل له پولی تخنیک پوانتون سره هم د همکاري سند لاسلیک کړي چې د لغمان پوانتون د انجنیری پوانځي به ورسره خوده وکړي خغلی غپورزی وایي د بهرنیو پوانتونونو لړل یوازې د ایران هیواد له دریو پوانتونونو سره په اړیکه کې دی خو دی وایي چې تر اوسه یې د پام وړ همکاري نه ده کړې داخلي سطح باندې موږ د کابل پوهنتون سره له ډېر پخوانه د ډېری همکاري توافقنامه لاسلیک کړې ده او همدارنګه د کابل تربیې پوهنتون سره موږ ګډې همکاري توافقنامه لرو د ننګرهار پوهنتون چې د ګون کلبي پوهنتون دی د مور پوهنتون په خدمت دی د ننګرهار په سطح باندې دوه پوهنتون دی د هغوی سره ګډې همکاري توافقنامه لرو او د پولیټکنیک پوهنتون سره کابل پولیټکنیک سره مو همکاري توافقنامه تر کار لاندې ده دا اوس ورباندې کار کوو ممکن پر روانه هفته کې ور سره مالته په کابل کې د ضرورت نورو په وزارت په مقر کې هلته مونږ ګډه غونډه ولرو هغوی سره دا توافقنامه مونږ هلته لاسلیک کړو د بهرنیو هیوادونو له جملې نه فقط ما د ایران هیواد ته د هغوی د لوړو زده کړو وزارت په بلنه باندې ما سفر درلود او د مرشد او نیشاپور او د سبزوار پوهنتون پوهنتونونو سره مې ملاقاتونه وله او له هغو سره مې ګډې همکاري کړې لاسلیک کړي دي دا چې لغمان پوهنتون تر اوسه پورې یو ځوان پوهنتون دی لا هم په ګڼو برخو کې له ستونزو سره لاس او ګریوان دی د لغمان پوهنتون رئیس وایي په اداري او تشکیلاتي برخو کې له ستونزو او کمبود سره مخ دی تدریسي ودانۍ شنه ساحه د پوهنتون دننه سړکونه او پلې لارې د پوهنتون احاطه لوبغالی جمنازیوم ایډیټوریم لوی جومات او د لیلی لپاره نورې ودانۍ هغه څه دي چې اوسمهال ورسره د لغمان پوهنتون لاس او ګریوان دی خغلی غپورزی وایي له افغان حکومت او لوړو زده کړو وزارت څخه هیله ده چې د لغمان له ځوان پوهنتون سره په هر اړخیزه توګه مرسته وکړي تر څو د پوهنځیو استادانو اداري کارکوونکو او تدریسي ودانیو شمیر زیات شي مرکزی حکومت نه په دغه ټولو برخو کې زمونږ مسلسل تور باندې غوښتنې پخوا هم وي او اوس هم دي را روانه کې به هم وي پوهنتون نه د لغمان پوهنتون یو نیم خلک ورته ځوان پوهنتون ورته وایي زه ورته وایم چې دا د ځوان کلمه ورته هغه وخت به ورته وایي چې مونږ دا رښتیا هم ځوانۍ ته دا خو اوس نوې ایجاده دی نوې ایجاده په پوهنتون دی نو نوې ایجاده پوهنتون له ځوانۍ ته چې رسېږي ډېر وخت دی نو ستونزې زمونږ په ډېرو برخو کې شته دي خصوصا زمونږ د پوهنځو په ایجاد کې د ساختمانونو په برخه کې د اداري تشکیل په برخه کې د بودیجې په برخه کې د پوهنتون داخلي سړکونه زمونږ د مستر پلان مطابق باندې د مستر پلان په مطابق روښانه دي واضح دي حدود معلوم دي مګر سړکونه ناهمواره دي او احداث شوی نه دي په بعض ساحو کې لا سړکونه احداث دي سړکونه هموار کاری دي سړکونه اخیر کول دا زمونږ ډېر لوی او لګیت دی همدارنګه ساختمانونو کې زمونږ د کنفرانسونو ته لار دي کې د خانې لپاره مسجد لپاره دغه بودیجې زمونږ د ویتونه دي همدارنګه د تشکیلاتي برخه کې مول لپاره اداري تشکیل او همدارنګه کادري تشکیل زمونږ باید پراخه شي په اداري برخه کې په همدارنګه په کادري برخه کې د تشکیلات راکړ شي پښتنه راکړ شي چې په تندرستي کې ورکې شي د خبرونه په پای کې د پوانتون د رئیس خغلی غپورزی هغه پلانونه ورچی د لغمان پوانتون د لا پرمختګ لپاره په پام کې لري دا د ساختماني برخه کې ضرورتونه اړتیا هم ډیره زیاتې دي او خوشبختانه مونږ د لغمان پوانتون چې په دې سره جوړې بزمه کوي ساحه لري د دې په سره جوړې بزمه کوي لپاره ماستر پلان تیار دی چې موږ یې دی خو دوه کال تر کار لاندې وو یو بهرني شرکت دی دا قرارداد کړی او خوشبختانه هغه ډېر زیات وخت کې مونږ وو درون کارم دی او تکمیل شو په لنډ ورځو کې نن تر اسپاري ان شاء الله چې په روانه هفته کې مو عدالت چې مونږ تر اسپاري نو مونږ د پوهنتون ساحه ټوله ډیزاین کړې ده کوم پوهنځی په کوم ځای کې لري په کوم ځای کې او اداري تعمیر په کوم ځای کې تفریحي پارک په کوم ځای کې کتابخانه همدارنګه مسجد او نور ټول د هغه ضرورت وړ یو یونیورسيټي سيټي لپاره چې پوهنتوني ښار لپاره چې کوم ضرورتونه دي تر بانک پورې مثلا یو تجارتي ساحه پورې ټول ډیزاین دي موږ سره الحمدلله زموږ ماستر پلان کې د پښې شوې دي
په تدریج سره د یو لګیتلو په حساب چې موږ وسلور باندې لرو څلور تعمیرونه موږ جوړ کړی دي. روانه کې موږ د اقتصادي د حقوق باندې اراده لرو او په دې شریعت باندې دا موږ تقریبا اتکان پلان د ریاست جمهوریت لپاره میوې ده چې ولسمشر هدایت کړو تاثیرات علی او د پانتونو تاسو اتکان پلان جوړ کړی. بیا موږ اساس باندې هدایت په اساس باندې موږ اتکان پلان جوړ کړی په هر کال کې اونې کال لپاره اتنه وی لپاره نه نه وی درنګ ورستنه یو اتو کلو پورې موږ دا پلان نه جوړ کړی دی. او په هر کال کې موږ یو تعمیر تدریجي او یو تعمیر بلیلی لپاره درنګ یو تفریحي پارک هم درنګ د پانتونو اړین او ضرورت وړ ساختمانونه هم په پلان کې دي. او د څنګه چې موږ هم اشاره درلوده نو زمونږ اولویت د لغمان د ولسونو د ضرورت په اساس باندې د غوښتنو په اساس اقتصاد باندې دی، د حقوق باندې دی، د شریعت باندې دی، همدارنګه بیا وروسته تر هغې د وترنرۍ او همدارنګه ساینس او جیو ساینس او کمپیوټر ساینس دا مسایل د نورو وروستني په اتو کلو کې موږ دا ټول تنظیم کړي دي چې انشاءالله په اتو کلونو کې دا تکمیل شي. د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو د پوهنتون د خبرونه پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بل پوهنتون مو پر خدای سپارم. الله مو ملشه.